السلام علیکم، ویلکم ٹو کے پی کے بیوٹی چینل۔ کے پی کے بیوٹی چینل میں خوش آمدید کتون کو یو زلے بیا پل یوٹیوب چینل کے پی کے بیوٹی نا توسو پر خدمات کے حاضر یوں۔ کے پی کے بیوٹی چینل کے ریکارڈنگ کو دی وقار الدین دی پکور کے شمس الدین نزویر دی آگے پکور کے موجود یوں بدے ٹھیم باندے کوٹلی کلان خلیل پٹے آگے خاتم پروگرام دی آواز بابا کی جرسی نو توسو دی پورا کلپ ریکارڈنگ کو مجھ سراو سے توسو تشیو چھ خاتم پر گروم دے خاتم شروع دے حکومان سبا کی ہے کارو تنگے چلے خاتم پروگرام دے چاہ بیمارے دے پورے کڑے دے آمین آمین شاہدہ خاتم پروگرام شروع دے سبق کے ہی مسلمان سبق کے ہی بخیر علی السلام علیکم رولی پوری سے پکے دو سلام کئی ٹول ہوتا ادھر ہی دو السلام علیکم تم کو کوری سے ہم رولو سبق بننے لگیا رہے مولانا صاحب لیٹس میں مولانا صاحب رولو خاتم مشو سخیدہ پکے نوستے سخیدہ سنگی شئی سخیدہ چکنے مجھے بھوٹ لگی کہ بھی جی بھوٹ لگی خاتم مشکل ادھر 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 اس وقت سخی سخیدہ پہ کیسی ہے سبسکرائب دادا پہ کیا ہی کس چال گئے جا سے مجھے جار پر ٹھو گئے جو سلام گواہ بس مسافر تا موز دے دے چینل سکرائب دے کس کے پی کے پی کے پی کے پی کے
بیٹی چھے سبسکرائب کے چینل سبسکرائب کے شیئرن کے شیئرن کے صحیح ہے بتاؤ کمو بیماروں نے دیکھو رہے چکڑے دیا اللہ تعالیٰ جلو طرف سے حضور نصیب کی آمین شفائی کاملہ اجنا مستمرہ و اکرم نصیب کی آمین ہر قسم بیماری دیا اللہ تعالیٰ دفع تناو فرمائے آمین مسنون علاج بائے شفا سبب اگر زی آمین کمو چا بیماروں نے دیکھو رہا خاتم شوئے دیا غید پورا نور سمرہ بیماروں دی مریضوں دی اسپتالوں کی دی بکرونوں کی دی وکیم دی مسافر دی جلو بیماروں اللہ تعالیٰ رخ سے حضور نصیب کی شفائی کاملہ اجلا اور تو نصیب کی ہر قسم بیماری دی اللہ تعالیٰ پتہ ہو فرمائے مسنون علاج باید شفا سبب اگر زی اللہ تعالیٰ رخ سے حضور سرائے اخبر کلونوں تا اخبر مدنون تیرو والی یا اللہ مشتول کو کنون کے خیر و برکات رو دے مشکلات مولا تعالی ټول حل فرمائے بیماروں تمام تعالی لوک سے حدونا نصیب کی مردگان مسوم او پشوی دی کور و رسادی مولا قربار رشتہ داروں مو پشوی دی سن پانون دی مولا سادیم دا کو مستر سے جو او پشوی دے اگے دی بران دا کی چلا تعالی مغفرت نصیب کی مولا جنات باغچو نا باغچاو کر سے اسرا مغفرت نصیب کی اسرا جنات الفردوس کا مقام اعلی مرتبہ نصیب کی چون رہی پدے کس قسم گناہوں نے جزمی اگیا فبخشش و نصیب کسی کس ما حقوق بزیمی کلبا قلیبادی بزیمی اللہ بزیمی کی مواح خشولا سوتی بزن زندگی شکی قابر حشر کل سرات اخرات چون مزلون و تحسان کی سمرا مسافر دی جلو مسافر تا خیر را پیش کی مجھولا بایجو سمرا مسافر دی اللہ جلو تا خیر را پیش کی حدیثا تکلیفات تا محفوظ را سوتی چا مسافر روزگرون نشتا خیر روزگرون نوید کی چا روزگرون دیل تلائی که خیر و برکات را لی مشکلات را تلا جلو حلو فرمی د کومه وبا چې راغلی ده د بیماری چې د یا کرونا څه قسمه ده الله ده الله ته مسلمان چې کوم ځای کې د تنا محفوظ او وساته او یا رحم الرحیمین ته چې کوم د مش په حال باندې راهمو کې او کدو چې چا يهودیانو یا چا سازش وی الله خپل سازش کې ناکامه کې او یا الله د مسلمان په هر ځای کې تنا محفوظ او وساته او یا الله ته موږ ټول حامی محافظ او ناصر شي او ټول مددګار شي علم اسلام کې مسلمانانو باندې څه مشکلات او الله الله مشکلات حل فرمای مجاهدین او حامی محافظ او ناصر شي مدارس او مساجد محات و مراکز و المحف و شروع و لطول حامی محافظ و نصیر شی شرین و شرن اللہ تعالی محفوظ و سرده حسدین و حسن اللہ تعالی محفوظ و سرده مجدور تا اللہ تعالی پر قرمجی بده کسو محکمات بده من سعی عمل کل تفکر و نصیب کی مجد بکرون که اللہ دین داری رو ولی ایبی دینی سم از باب دی اللہ اخبال غیبی تو کاسه ختم کی یا اللہ مجد بده علاقه کی مجد بده ملک امن فیضا قائمه کی مشده و ترکی اللہ تعالی رو ولی شدور فسادات ختم کی و هر کسما بدمنی دا منگوئی دا برزگوئی دا لو شری ګل دی مسئله مسائل دی خپل فضل او کرم سه الله د خاتم کې یا الله مشته په دین باندې تر نه سونه کې یا الله مشتوله مونږ ته سم رحکامات دی مونږ نه شروع دغه رنګ روزي کولی شي حاز په دین نشي او ټول مونږ احکامات په باندې جوړ دي یا الله ته مونږ نه دي دین کورولې دې دې پر الله مونږ قبول کې دین هر کور کې الله مونږ اخلاص نصیب کې دو بندر او څه کې سم خپل کوشش کړل یا الله څه کې ورس ما سای کوشش نه کوي په خپل دربار کې منزور مقبول کې یا الله خپل شون مطابق دې ټول ته اجر صاحبونه نصیب کی اللهم نبر قلوبنا بالقران وزين اخلاقنا بالقران ونجنا من النار بالقران ودخلنا في الجنه بالقران وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين ده صدر ده خدا او کي باي بيمار سا خبر او غل ده تعالى روح سے حضور نصیب کی امين اي كامل اجر نصیب کی امين يا سنتي معاملات امين خاص ختم ہو شو اور ریشے دعاؤں کا اور اس جس طرح کی اس میں مشمونه دې پر خدمت شې او بوتو بچي لا او پلان څنګه چاله خلکو ته دوا سونو موګه کنه دې لګي وځه خار او پلا چې ګونده کړ ځکه نه کوي چې تکلیف کړي او خدمت کې لګي اره سروس لگی
ریګ گیم ده اې نه دا چل دی خملګرو د غژګوم د ختمو شو اوس کسو خړې خروسه هغه درګوري چې ګوند راچی چلګو ولې ګون راشه سوالته مشمونو دګې شو پرېګنا پرېګنا بسم الله کوي دې هدا ګوري سپ دې مو جان ګوري سپ السلام علیکم مخه وختي دا سلام کو ټولو مسافر ته ولا تر کو تاسو نه مو دا سلام علیکم سلام بللا چې بس پښول مو الله تعالی ارزه کې چې مخه الله تعالی مو پښول اسو ته ول سو کم دی لگا بس دا او بل کو دا مشتاک دی ټیکې بیوټي چینل چې کوم دا زډیر ما مشکور یم چې پارو دې مو جا ماما او پڅه سدیم ما شرسته او شکه ورځې کړه چې مستلو مسافر چې دې هغه ټول خوشاله وي بالکل خوشاله او هغه سبسکرایب کړه دی او تاسو هم دا چینل سبسکرایب کړئ تاسو دې پر اساس دی تاسو هغه کې ګوره دې دې او حال احوال چې دې تاسو هغه کې ګوره او چینل چې کوه سبسکرایب کړئ چې تاسو تاسو ته وي چې تاسو موږ دې په کوستور یا دې حالات نه خبر شي السلام علیکم ربونی چې زه غوډي وړو ته چې موږ ته کوری کې شو دونکو اجازه ده خلو بیا ان شاء الله نیکس نوی ویډیو سره نوی کلیپ سره حاضری جو را کوي الله به مون ټول کو دونکو په مخه شه هغه دونکو دوه جګم ده مدرسې ته مو بکیا غرو مسلمان بودی دي سودیساں سنگ ہی چل رہے ہاں ہاں ابراہیم فریش ہو روٹے فریش ہو
احمد ها مزوگی ها اگر خیلی دشمنان دی تو سید وڑا ویلی نخوری ها نخوری ویلی نتش لگی خدا دوستو غویا لالو سیدا خوش آمده غویا خوری آن خوری صبح خوری آره خوره نسو شه خوره فارو زخیم بس اجازت بولم سعیده بس گیر خود بولا میں بھی انشاءاللہ نبی کلپ سازیر شنو بس چچا بس اللہ دے بپن در وقت کی قبول منظور کی بس اللہ بامون بگیویا بس خاتم بخیر سوش روزے ٹوٹو بس اولیدو اللہ بامون بامون خاموشا آمین